انفارمیشن یا ورلڈ ہسٹری یا سسٹمز یا اکانومی or any kind of information among discuss کوو. نننۍ book چې کوم دی دا it's all about our own inner self. زموږ ذات چې کوم دی زموږ چې کوم سایکو انالیټیکل پروسیسز دي mental او psychological processes دي دا دغې اوک ما ځکه چوز کړی دی چې زموږ سوسایټي کې اوورال ټولو خلکو ته او ینګسټرز ته بیا پرټیکولرلی ینګ هلکانو ته پرټیکولرلی سایکولوجیکل پریشرز د ابزارب کولو یو ډېر لوی چیلنج. هغه سایکولوجیکل پریشرز چې کوم دي دیٹ کین بی ټریګرډ بای اني تھنګ. سایکولوجیکل پریشرز چې کوم دي نو دا د دې شاته ریزنز هر څه کېدي. هغه د کیریئر پریشر هم کېدی شي، هغه فاینانشل ایشوز هم کېدی شي، هغه اوورال د معاشرې د ملک د حالاتو د خرابېدو هم کېدی شي، هغه ایز سمپل ایز یو کرکټ میچ هم کېدی شي. ایم شور پرون چې کوم میچ نو دی به هم ډېر خلک سټریس کې اچوي. So the thing is how to cope with this thing when you are not in comfort with yourself. چې کله ته اټ کمفرټ نه اټ ایز نه دا به څنګه کوپ کو. دا بک دغې حوالې سره دی. دا بک نوم دی د پاور اف ناو او رایټر نوم چې دی نو هغه Eckhart Tolle. He's a German spiritual healer, leader, teacher. او د هغه زندګي چې کوم دا دې ته وقف کړی ده چې how I should create an impact in the lives of people. د خلکو په زندګۍ کې امپیکټ څنګه کریټ کول دي. صحیح ده. اوس څه کنسپټس دي دې بک کې. موسٹ امپورټنٹ تھنګ د ینګسټرز لپاره دا دی چې نیور سیټ ود ا بینٹ بیک. داسې ناسته چې دا اټس ا ډینجرس تھنګ. سیټ سټریټ، سیده کېنئ بالکل سټریټ. شو سم انرژي. ٹھیک ده. اوس دا سیده ناسته چې کوم ده اټس ناٹ سم کائنډ اف ا فزیکل انسټرکشن. زه تاسو ته دا نه وایم چې ستاسو فزیک به امپیکټ کوي، هغه ځان نه یم کوېشن دی. I will relate it to your consciousness. کله ته هوش او आवाज کې نو ته به سټریټ کې. And this thing is directly related to this book. د کتاب سره دا خبره تړلې ده چې کله ته هوش او आवाज کې یې you can monitor your mental processes. په خبره رسي کله ته هوش او आवाज کې استاد مطلب thoughts patterns تا رواني you can guard against your mind. د کتاب یو مین تھیم دا دی چې ستا انگزایټیز، ستا سټریسز، ستا ټینشنز دا څوک ټریګر کوي. ایونټس نه یادو، ایونټس خو باری که نه. پاکستان میچ وبېلو، پلان فیزي کې بم بلاست وشو، زما ریزلټ ښه رانغی، ما فاینانشل حالات ښه نه دي، پلیوشن دی، سیلاب راغی، دا ایکسټرنل ایونټس دي. انټرنلی ستا تھاټس، ستا انگزایټیز، ستا سټریسز دا څه شی ټریګر کوي؟ برین. ایگزیکټلی ستا مایند دا ټریګر کوي. او د پیسج اف ټایم دا مایند په تا باندې دومره حاوي شي دومره حاوي شي دومره حاوي شي چې تا سیکنډ تھاټ ته نه پرېږدي. یو کی ناٹ ریزسټ. د کتاب اولنۍ خبره دا ده یو شوډ ریزسټ د تھاټس اف یور مایند. پوهېږئ پلان کې چل نه وی شوی نو داسې چل وشي. دا خبره تا ته بار بار څوک کوي؟ مایند یې درته. یو هیو ټو ریزسټ اټ. یو هیو ټو شٹ یور مایند اپ. یا نیکسٹ ایئر زما ایگزام دی که داسې ونه شي داسې به وي. بجای د دې چې ته په ایگزام باندې فوکس وکړې یو آر ګیټینګ ان ټو ان اننیسیسري انگزایټي، ان اننیسیسري فیر. ٹھیک ده. د بک مین کنسرن دا دی چې مونږ انسانانو پرټیکولرلی 21st سینچري کې ډېر انگزایټیز، ډېر سټریسز چې کوم دي دا مونږ ځان ته پخپله پیدا کړي. اینڈ د چیلنج از هاو ټو کوپ وذ دیم. دا نه لوی چیلنج یو دا دی هغه آیډنټیفای کول دی چې یاره زه غیر ضروري انکشس ولې یم، او دویم چې کوم دی اټیکل کول څنګه. صحیح ده. سم میجر کنسپټس دي د بک کې. پہلا چیپټر چې کوم دی
نو د ټایټل ورکړی دی یو آر ناٹ یور مایند. د لفظ ته سوچ وکړئ یو آر ناٹ یور مایند. یو اینڈ یور مایند آر ډفرنٹ تھنگس. ستا ذهن او ته ډفرنٹ انټیټیز. Your mind is just a single organ in your body. او بیا افسوس خبره ده چې دا یو وړوکی ارګن چې کوم دی it's a small organ as compared to the rest of your body. دا ستا په ټول وجود باندې حکمرانی کوي. Isn't it strange? ستا ټول limbs, ستا ټول خوشحالي, ستا ټول emotions چې کوم دي ایدل ټول hijack کړي. So the first thing is you are not your mind. You are two different things. ٹھیک ده؟ greatest obstacle to enlightenment. Awareness تر ټول نه غټ obstacle څه شی دی؟ ستا mind. So always have a watch or a supervision over your mind. ٹھیک ده؟ دی اوسو هغه ورکړي looking inside oneself. خپل ځان ته ته دننه self analysis وکړه who you are. زه دا اوسو یم let me relate my own story. ما ډیر سټریسز ډیر انزایټي ما ته اوس پته ولګي چې دا ما په خپل جرنی کې غیر ضروري راست. I was carrying an unnecessary burden. غیر ضروري burdens ما په شاته. If for example I was not a CSS officer then still it would have been okay. زندگی خو کولو کنه. So why not at peace? ډیر خلک دي چې موسم بدلیږي مو ته ټینشن علي. So what's the need for that? بدلیږي به it's a natural phenomenon. Nobody can stop it. صحیح ده؟ look inside yourself. ته خپل self analysis وکړه چې ته کم کم سیزونو باندې غیر ضروري خپل مایند انوالو کې او غیر ضروري خپل ایموشنز چې کوم د خپل انرژي چې دي ضایع کې. most important thing is that look inside yourself. خو بیا ډېر ایشوز داسې دي چې هغه حل کېږي په یو mental level باندې. But still we try to escape from those things. Exam day tough day, you can study for it. So why you are taking stress? Human level باندې خو ته شي چې څومره attempt کېږي بس okay. نه زیات کوئی څوک نشي کولی. یا یو troublesome relationship دی مطلب یو سړی دی هغه بار بار تا تنګوي یا دی harass کوي یا whatsoever. You have to look inside yourself. د درې options ورکوي چې یا دغه سړي سره چې کوم دی ته خبره وکړه openly, gather some courage, کېنه ورسره openly discuss کړه یا this thing is not acceptable, why you are doing this thing, یا move on. بس پرېږده دا سړی. do not have any kind of relationship with him. So the first thing is to go for your self analysis. Situations چې ته کله handle کې نو first of all you have to look inside yourself who you are and what are your skills and your qualities to handle different kind of situations. ٹھیک ده؟ اچھا یو ټرم د بل یوز کړی د کنسپټ اف بینګ. بینګ لفظ هم چوته اورېدل؟ بینګ Human being is self. human being. What do you mean by being? Existence. Existence. It's a philosophical connotation. For example, I am in a bodily shape. Take them. That's my external manifestation. For example, تاسو ته چې زه ښکارم نو همداسې د appearance ښکارم. But I have a being of myself. Who am I internally? دننه زه څوک یم. See that? What are my approach towards the outer connotation? زما لاس ته it is having 5 fingers, ٹھیک ده, and muscles and blood and all those things. او د لاس متعلق زما ذهن کې څه چلیږي, it is being, who you actually are. ٹھیک ده. نو ستا mind او ستا being, they are closely interrelated and you have to keep a watch on that as well. صحیح ده. یو به د بینګ کنسپټ چې کوم دی هغه هم د سیلف انالیسس سره جوخت تړلی شوې خبره ده. خپل تھاٹ پروسیسز باندې لږ سوچ وکړئ. ستا دا مایند تا ته بار بار څه وایي, بار بار درته څه وایي. ینګ هلکان خو زیات بس مایند په دې پورې نښلولي یار آی فون 13 به څنګه واخلم. Isn't that the case? Yes.
بلکې سره لکه خوندې سیز ویني was that the mind the force کوي I need this thing I need this thing. That state you have to bring in your being and you have to shut him up. وایي being ته موږ simple words کې زندگی وایي. So life is not all about material belongings. Material belongings او زندگی دا ټول بدل شي. ما سره کدا لیپټاپ نه سي زندگی په دنیا په ورانه نشي ورانه وشي. Things are not indispensable. People are not indispensable. مثال let's suppose زما ورور زما بچي دا وفات شي نو ځان د مړی نه نیول خو نه دي پکار دي. It's quite natural. کدا څنګه ده صحیح ده. اچھا enlightenment چې کوم دی enlightenment مطلب دا دی true guidance, true understanding of things. It's all about rising above the thoughts. کله چې ته په خپل سوچ باندې حاوی شې کنه you are enlightened. خبره دې بار متاوي راته د یو لري راوړي چې you have to conquer your own thoughts. ماره ته پهلا کې خبره کرکس ویل چې ستا ډېر anxieties ډېر fears ډېر stresses چې کوم دي دا څه شي ټریګر کوي ستا مایند یې ټریګر کوي. So your mind is the root cause of all the evils. You have to keep a watch on it. ٹھیک ده نو enlightenment چې کوم دی self empowerment چې کوم دی satisfaction چې کوم دی contentment چې کوم دی happiness چې کوم دی it is all about rising above your thought. ته به د خپل سوچ نه یو سټپ مخکې ځې دلته چې نه څومره لګان دي. If I ask a single question, why do you need a lot of money in a good job? Your answer will be material. I'm damn sure about it. Recognition, power, rishtadarano sare competition. I know all these things. If you rise about these thoughts, you are an empowered person. I need money, limited amount of money because it is a requirement. It's a need. It's not the start and end of life. ٹھیک ده د دوانو سوچونو باندې ته فرق راځي. پیسې چې کوم ده صرف ضرورت پورې ماته پکار ده او بل سړی دا غوښنه بس ماته صرف پیسې پکار. Who will be satisfied? The first one. استاد ته دا ځین دي چې بیا مو چې مړه دا سره سي کیږي. This is the point where you have to counter your mind. Mind چې کوم دی دا constantly سره لګیا دی دا تا undermine کوي تا challenge کوي ستا peace چې کوم دی دا suppress کوي and you have to counter it. You have to go one step ahead of your mind. ٹھیک ده. اچھا ډېر ضروري خبره دا کوي چې mind is shaped by past history and collective cultural mindset. ینګ لکان د پاره دا پوینټ چې کوم دی باندې ما ډېر زیات میډیټیشن کړی دی سوچ مې به کړی دی چې ستا مایند چې کوم دی کنه دا څه شی شیپ کوي ستا پاست هسټري شیپ. لس ورځې مخکې ما یو مثال ملګری ویګو ګاډي کې ولید نو بس هغه 10 ورځې هغه زما ذهن کې تاوي and I have to get that vehicle. Isn't it the case? د چا واده مو د خوندې واده ولیدم بس هغه بیا 15 کاله د مو ذهن کې تاوي. That's it. Yes. So why we are doing these things? We are carrying unnecessary burdens, as I told you earlier. Yes. ٹھیک ده. نو یو خو زموږ پاست هسټري چې کوم ده دا زموږ مایند شیپ کوي. مثال 2002 کې یو ټیچر زه سکول کې ووهلم او 2023 کې سټل هغه څیز زه په ذهن باندې ما سور کړی. Is it justified? Move on. Forget about that thing. What are you going to make out of it? Let's suppose that 2002 کې تا ټیچر د لاسه والوم خوړل. So what? Can you do anything about it? No. So shed it. یا کور کې وای دا اکثر دا ادکان ګیلې ملي کې مړه چوړو کې موبایل it's okay, forget about it. Move on. That is why it is called the power of now. دا لمحه چې کوم دا this moment is all that matters. Such a shivi there, it's okay, forget about it.
څه چې را روان دی به کېږي. forget about that, focus on this. اچھا زمونږ خاص کر پښتنو سره دا خبره ریلیټ کوم، مونږ ډیره زیاته انرژي چې کوم دا وی ټرای ټو آوټ کمپیټ سو کارډ اپوننټس. مونږ دا وایي کنه پلان کې سره مې بدی شي لاندې د پلان کې سره وځو ماته نه نه کتلی. Nonsensical things. We are destroying our mental peace for these things. یو د دا خبره کوي چې سا مایند چې کوم دی نو دا د پاست ایونټس یو مجموعه تا جوړ کړی. The quicker you shed your memories, the better it will be for you. The quicker you forget whatever happened in the past, the better it will be for you. ٹھیک ده؟ او دویمه خبره چې کوم ده collective cultural mindset. This is a very important thing. collective مطلب combined. culture خو پیژنې او mindset هم پیژنې. For example پلان کې روانو ما دې په لاره بد وکړه هلکه تا ورته څه وایي مړه ده ورته راتاو شو. This is collective cultural mindset. ما ته په واده کې جواب نه دی ویلی زه هم ورته نه. This is collective cultural mindset. یا لس کاله مخکې چې کوم دی نو د زمانه زما به ورور پلار ګزار کړی زه به یې اوس پرېږدم یې نه. This is collective cultural mindset. And that is Chigam, it has destroyed the lives of people, particularly our people. That is one among Kurunu Ginaka Mashumanuta. I know these things, I'm a part of this soil. Munga ghair zuri Chigam, the Pal Bachi Padis is my tabaka, collective cultural mindset Manim tabaka. Your loves is the Mali, the Halak Basawi. Namore, the Halak Basawi. This is the crux of collective cultural mindset. See that? So you have to rise above these two things. Tabakpal past chikam desta mazi chikam desta incident shi with year covers. Gudi ula. Or dakhalat basawi. These two things are very dangerous for mental peace. The sade the Germany the khudam zama pa khayal zam da Allah tuna khabar ho ja. This yo qom shte jay badi do season mane za tabaw barbaad. ٹھیک ده؟ اچھا یو خبره بل انټرسټینګ ده د پښتنو کې اوس شروع شوې ده یو 3-4 کال کېږي آئیډنټیټیز زه پلان کې یم او زه پلان کې یم او زه پلان کې یم پلان کې قومي اتحاد او ډنګړی قومي ده. This is also a glimpse of collective cultural mindset. ٹھیک ده؟ لکه ما ته بل یو کس وی I don't know this thing is online as online چلو خیر ما ته بل یو کس وی دا د پښتنو جیداد دی نو ما مونږ چې ته بل ځای نه راغلی نو ته مونږ هم ویلی شو پښتنو پریوار شو مونږ هم پوهېږو. بهرحال it is a reference, just a reference to the collective cultural mindset نه چې ته نور خلک پښتانه نه ګڼي صرف ځان ته پښتانه پښتون وایي. This is a very strange thing. خبره ما صرف دې سره ریلیټډ وکړه. ټیک ده؟ بل څه مطلب نشته. ها دا چې دوه خبرې مونږ کومې وکړې کلیکټیو کلچر مایندسیټ او پاست هسټري چې سټارټ نه دې له انرژي څه شی ورکوي مایند د دې انرژایزر څه شی دی مایند. زه لکه ته به اوس مایند فورس کې یار شپږ کاله مخکې یو انسیډنټ شو پرېږدم موو آن دی به یو 2 منټه پس دله بیا راته وشو ما دا چلې ښه نه وکړی. بل انسان سړي ته لګي. You have to shut him out. The mind, your whole battle is with the mind, nothing else. You have to stand against your own mind. ٹھیک ده؟ بیا یو خبره دا هم ده چې we carry pains with ourselves. پین خو پیژنې درد دردونه موږ په مخه کړي که نه هر سړي خپل خپل یو درد را په مخه کړی چا د هسټرۍ نه راغستی چا د څه نه چا د څه نه. And there is always a price to pay for pains. The درد چې ته ځان سره ګرځې نو دی به ته یو قیمت چوکا او قیمت چې دی ستا mental peace. ٹھیک ده؟ دی وایي چې there are 2 levels of pains. 2 levels دي د pains. ٹھیک شو؟ یو ته اوس لګیا یې پین ځان ته کریټ کړي یو تا د پاست نه را په مخه کړي. پاست ټایم نه هم خو ډیټیل ډسکشن وکړو که نه لس کاله مخکې یو انسیډنټ شوی دی ته اوس هم یقین ښه نو اټس انجسټس ټو یور سیلف یو ته اوس کریټ کې لګیا
د دې اوس د کریشن څه مطلب دی د فیوچر خدشات راغسته د دې بیا خو دا ډیسکس کړم د جار زه به د فیوچر متعلق پلانینګ نه مطلب که ته وایې چې یاره فیوچر متعلق اړو سوچ مه کوه نو دا خو ته ماته داسې وایې چې بالکل په آرام کښېنه. There is a difference between planning for the future and getting anxious about the future. So خبرو باندې رسې د فیوچر متعلق پلانینګ کې او په انگزایټي کې being anxious د دوانو کې غټ فرق شته لوی فرق دی. Planning چې کوم دی as per your plan ته روان یې if you need to study for 8 hours you study for 8 hours, if you need to study for 6 hours you need to study 6 hours, if you need to read this book or that book you are doing that. ته دا یار 2 کاله پس exam دی او سینه زه پکې فیل شم. This is anxiety. You just have to appear in the examination, you just have to well prepare yourself. باقي تو کیږي, that's the process. اچھا که د exam result ستاسو expectations opposite راشي, that's okay, it happens. It's not something strange. It has happened to people before and it will happen to people in the future as well. Exam کې مخکې خلک پاتې شي بیا هم پاتې کېږي, so it's not something strange. ٹھیک ده دا دوه levels of pain چې کوم دي past or the future خدشات. You have to stand guard against these things. دا ما دا څه پیله وې دا بک ما دې دپاره چوز کړی دی چې زما د خپل یوت یو غټ چانک چې کوم دی په unnecessary burdens کې ما تېر کړی and I اوس ما ته اندازه وشوه چې those were unnecessary fears and unnecessary things. ٹھیک ده Chapter 2 is against that very thing چې anxiety به څنګه کوپ کې unconscious thought patterns چې کوم دی دا د chapter 3 کې یو دی important چیزونه چې کوم دي زه به جسټ هغه ډسکس کوم. صحیح ده chapter 3 کې دی وایي چې an unobserved mind runs through and ruins your life. ته خپل مایند باندې observation نه کې دې ته چیلنج کې نه دې کاونټر کې نه د یو دریم سایډ نه دې د story that will ruin your life. For example اصغر ما سره ثبت کړی دي زما مایند خو ماته دا وایي ته سره بد وکړه واپس. I have to question it. Why not sit with him, make him understand? Why not make a rapprochement? Sula ولې نه ده پکار, معاف کول ولې نه دي پکار, دا سره ناسته ولې نه ده پکار. Your mind will question you again and again and again and you have to counter it again and again. دلته کې زموږ پښتنو کې یو ډېر امپورټنټ ایشو ده, زه به ورته ډېر ایول ایشو وایم چې کله مونږ چا څوک راته تیزه خبره وکړي نو مونږ نه یېرو. داسې ده ایون چې وران راته وګوري هغه هم نه یېرو. The reason څه دی؟ It is a very easy thing to forget about this thing. We got it's okay. This is his nature. What the hell I am supposed to do with it? Zama se kar de sir. Why should I put at stake my own mental peace? زه خپل ذهني سکون ولې ورته باندې خراب دا دویم چاره اوسته اوسه پورې ذهن نو هماغه سیم سیس چې کړه you are dragged into the only love use کړه you are dragged into a black hole. Physics چې چا دی ته پته black hole چې کوم دی nothing can escape from it, even the energy of light. No, you are trapped into a black hole چې کله ته په دې negative energies کې ځان د خلکو سره involve کړي. Instead you should give a second thought to your mind. خپل mind shut up کوي یار بس this is also a way out, this is also a way out, this is also a way out, this is also a way out. سب دا یو طریقه نه ده چې بھئی tet for tet is not the only solution. ٹھیک ده سر ټرمینالوجیز د بیا نور هم استعمال کړي دي. کنسپټ اف پین باډي دا هم اګین هغه څیز دی چې تا د پاس نه ځان سره بلا پینز را په مخه کړي دي and you are not going to shed them. لسم کې مې نمبر یې کمې راغلی وې اوس په شپاړسم کې یم still I am regretting that thing. Forget about it. لسم کله تېر شو. Let me relate my own experience. ما 2014 کې CSS اول نه اټمپټ کړی.
په 2 نمبرو زما یو پیپر فیل شو نور ایگزام ټول کلیر او هغه برډن ما د 2022 پورې ځان سره ګرځولې. This is the greatest injustice I have ever done to myself. Get out of that thing. Now 2014 کې ایگزام ختم شو, it's over, بس ختم. Move on. You cannot do anything about it. There is a roast څه کولای نشي. Can you do anything? لاړ خبره ختم. یا let's suppose 2017-18 کې زما یو رشتہ دار وفات شوی دی. So it's quite natural. Move on. خپل رول پلی کو. Life is all about that thing. Certain things are truth. ٹھیک ده؟ نو یو دغه پین باډي دا کنسپټ چې کوم دی چې تا ځان سره کوم غیر ضروري شیزونه را په مخه کړي دا به یې دا به سلولي ته شټ کې به مزه زموږ خو دلته رشتہ دار کمنټس هم ډېر کریس کمنټس کوي که نه ډېر هغه ججمنټل اپروچ. سو اف somebody is judging you او یو کمنټ وکړي اکثر د پیرنټس مخې ته وایي که نه یاره ستا دې خو ډېرې کمې نمبر یې اخیستي اینډ students are خبره بیا بزین کی تاوی راتاوی. For your own mental peace you have to shut this thing. What can you do about it? تو څه کولای نه شي خبر آغاز هم کړی to destroy your mental peace. Now it's up to you to construct your mental peace. ٹھیک ده دې باندې اچھا یو کنسپټ د ولم یوز کړی دی انگزایټي ګیپ. انگزایټي ګیپ دا دی چې ستا اوس کم صورتحال دی او ستا فیوچر څه خدشات دي دې په دې منځ کې چې کوم ګیپ دی د انگزایټي ګیپ که داسې ونه کړم نو داسې به وشي که داسې ونه شي هغسې به وشي که داسې ونه شو هغسې هم وشي. د انگزایټي ګیپ د ټول نه غټ مثال بل ورځ په دې سوشل میډیا باندې یو هغه چلېدو چې را روان 24 که 48 غنټو کې به زلزله کېږي. is the biggest example of anxiety gap. زلزلہ کی کیسے بن گئی تو بس ہو کین یو ڈو اینی تھنگ اباؤٹ باران کیږي یا فیوچر کی ایونٹ کیږي اٹ ول ہیپن اینی ویز یو کی ناٹ ڈو اینی تھنگ اباؤٹ. نو دغه حوالې سره غیر ضروري خدشات چې کوم دي اټس ناٹ ایڈوایزبل. ٹھیک ده د انهیپینس یو بله وجه څه ده اٹس ویری امپورټنٹ تھنګ د ایگو سرچ فار ہونیس. ایگو پیژنه خودی انا پرستی خو پیژنه زه پرفیکټ یم دس از ایگو. زه پرفیکټ یم زه خو پاس پوهېږم زما خو باډي پرفیکټ ده زما خو چې کوم دی باډي شیپس پرفیکټ دي زما خو مایند پرفیکټ ما له خو داسې څخه پوره راځي ما خو ډېر شی ځمکې دي ما خو ډېره غټه نوکري ده. This is ego and it always try to be perfect. Nothing is perfect. پر خبر رسې equation باندې ego همیشه تا دې ته راکاږي چې ته perfect شې. There is no perfectness at all. Perfectness نو دا یونیورس کې به evolution نه کېږي. ٹھیک ده نو the unhappiness the dissatisfaction یو غټه وجه دام ده we always consider ourselves perfect. Accept yourself with weaknesses, with deficiencies. خپل ځان د کمزوریانو سره accept کړئ چې بالکل ما کمزوري نشته. ٹھیک ده فار ایگزامپل انا لایټر موډ زه دلته چاته یم چې ستاره سر ګشکې دی هغه په دې باندې جوړه خوري بیا داسې دا هغه به سر واقعي ګشکې اټس ا جینیټیکل ایشو. Yeah, if somebody calls me or you are, Tatori, so it's a fact. It's a genetical thing. So they manage full mindset would full mazhab would you have to realize this thing. There is no perfection. ادا ما لیدلم د چې کوم کسان په 1100 کې 1050 نمبر یې ولې وای مړه چې دا 50 مونږ نور یې وایستي that cannot happen. صحیح ده there are many things at play. نو امپورټنٹ خبره دا ده چې د ایگو په ټریپ کې چرته رانه شي. از ا پرفیکټ ټیم اوورز آر سپورټر ناٹ ایوری باډي کین بی ملکیاس او هغه په خپل هم سټیسفاید نه یم شور اباوت اټ. هغه کور لري دا نه 500 او چې دا ټول دنیا نه پلاټ جوړ کړي
افغانستان میں مرانی والے ابو بکر اور all these things. Whereas, so terminology is no pagi guru ka melotion now but discuss. What's a psychological versus clock time? Psychological time versus clock time. Clock time is this time. कुछ चीज़ कम टाइम मिसाल 27 जमा ट्रेनिंग शुरू की गिट्स अ क्लॉक टाइम सही था पर 2 तारीख तक पेपर शुरू की गिट्स अ क्लॉक टाइम साइकोलॉजिकल टाइम से तो हुई यार 27 जमा ट्रेनिंग शुरू की दा वो सको और लाहौर तक संग दा हमारा दोस्त लाहौर तक और दा वैसे चल गई हमारा वो 2 तारीख पर्चा दा दिस इज साइकोलॉजिकल टाइम दा बता काउंटर के साइकोलॉजिकल टाइम जो है बिल्कुल कट ऑफ हालांकि कोई का ना की मड़ गुरु दिस इज द साइकोलॉजिकल टाइम जो दे इट स्प्रेड्स ओवर योर माइंड लाइक इन अमीबा मुझे कैप्चर्स योर माइंड इट इम्प्रेजेंट्स यू अस्ता टोल खुशहाली बर्बाद है अक्सर मैं हम पुख्तनों के दा शेडी दे मड़ा वो अदरा रवान दे डूंगर जाहिल अंजीरा तो प्रति जी मड़ा सेरानी में what are you supposed to do की बदला रोल्स असाइन का यो तो यो रोल असाइन का बोलता रोल असाइन का बोलता यार पर्ची नहीं मड़ा सख्त टेंशन के जो doesn't make any sense at all ठीक है नो दा दूसरी जोने के बलक फर्क का हुई टाइम जी कम दे देख फल जाओ ब्रेकअप जोड़ के अच्छा दलता यो बल कंसेप्ट है ऑल प्रॉब्लम्स आर इल्यूजन्स ऑफ द माइंड इल्यूजन पे जने शराब जी नजर का दो एग्जैक्टली नथिंग दैट एग्जिस्ट उर्दू में कहते हैं जी एग्जैक्टली जो तखय्युल की तकलीफ होती है हकीकत में कुछ नहीं होता एग्जैक्टली शराब भी उसको कहते हैं नो शराब चिकम दे द स्टार द चिकम दी प्रॉब्लम्स करना द इल्यूजन्स ठीक डू यू एग्री विद इट Yes. प्रॉब्लम्स सी द इल्यूजन्स ज़करिया ना तपोसु ज़करिया you are recently married congratulations to you once again हाँ वादा ना मक्की दा डेढ़ कट कर क्या रेदो करना ओसो that's how problems are illusions ठीक ना problems सी मसले दा टोल illusions you can play the role you can तो सिर्फ बाग रोल प्ले कवले से कम शे कम नशे नुसको माड़ा पाकिस्तान घट में चुपी ली परवाही नहीं सड़िया गंगा खिलाड़ियाँ तो ओड़ो ओड़ो मसलो होता है नो दे खबर सर जब बिल्कुल एग्री की प्रॉब्लम सी कम दी माँ सर्व कड़ा सिस्टम की शपक का नौकरी में मसला बचरा लमो पर सर स्वर करे हो जाए कदे सर मसको लेटर ऑन हलम शो ख़त्म और सब ठीक उस चीज़ सोच कहूँगा ऑल दोस थिंग्स वर इल्यूशंस हम अगर दरी खबरी दी ना इधर यू कैन हैंडल एन इशू तो ये इशू हैंडल कवले हैंडल का तो नशे हैंडल कवले प्रेदा द थर्ड वे इज टू टॉक टू पीपल टू इन्वॉल्व पीपल एंड यू डू इट जो मसला दा मात्र द ज़रूरत है सॉर्ट इट ठीक ना अच्छा यो इम्पोर्टेंट चैप्टर दी कि चैप्टर 4 है से माइंड सर स्ट्रेटजीज दी जे दास्ता द हीलिंग जी कम दे द एनलाइटनमेंट जी कम दे द रेजिस्ट कई मतलब उस तो ले गया ये माइंड तो भाई दाम तो गैर ज़रूरी लगे दम गैर ज़रूरी लगे दाम गैर ज़रूरी लगे द माइंड काउंटर अटैक को कम शक्ल सही है यो खुदास्ता कॉन्शियसनेस चित्र ट्रिगर की कना द प्रिवेंट की मिसाल बतौर देखो कि ओकर जमा गाड़ी हो सासु ख्याल कि जमा बजे तासु नो सर रिस्पांस पर झगड़ा वो गाड़ी दराला तासु
دا اوس مایند ته ټریپ کوي. ٹھیک ده. Your counter attack will be okay. Let's follow the legal procedure. اگر بس گاڑی سائڈ ٹکا کی بنو کو زما غلطی ہے بتا تا پیمنٹ ہوگا ما یا گاڑی دل ٹک کم کر استائی ته. ٹھیک ده. مایند بده غزي کاونټر اٹیک نه مړه دا ډون دې په گاڑی نشي چلوي ناشته نه مړه دې ما خو دي. All these things are the creations of the mind. او دا unconsciously کیږي ګوره دا چې کله ته په خپل خود کې نه کنه دا کیږي. او I'm sorry to say ډېر پښتانه په خود کې نه وي. کله کرایسس راشي لږه ایشوز ورته جوړ شي لږه مصیبت ورته جوړ شي چیلنجینګ وخت دی بیا په خود کې نه وي دا بالکل مایند کار نه کوي. دا ولې he has not ever he tried to counter his mind. د چرته هم دا کوشش نه دی کړی د خپل مایند دی کاونټر. پوهېږئ the mind always whenever you try to be conscious mind ته مړه په خبره کې نه سدي اجټس دي. ٹھیک ده. اچھا دویم نمبر کار دا کوي it triggers the pain body. وختي چې موږ کوم خبره وکړه چې ماضی نه تا بلا کیسې را په مخ کړي دي دا ټریګر کوي څوک مایند ټریګر. مثال درې ورځې مخکې کرکټ کې جګړه شوې نن به ته یو تا ته خلک وایي یو وړه مې وایي چې مړه بس پرېږده خلاص دا یو وړه چې دی نو دا کانشسنس دا ته وایي اټس اوکې دا ټیک خبره ده یاره به خلاص شه بس پرېږده. بل طرف ته به د دې بیا راته وشي نه مړه ته څه کار وشي تا ته کنځل دی دومره سړی تا ته کنځل. These thought patterns wall in your mind دا تاویږي ستا په مایند کې بار بار. سوال دا دی چې ته به دا کانشسنس چې کوم دی دا به په دې انکانشسنس باندې حاوي کیږي. دیټس د میټر. ٹھیک ده. مایند خو تا نه پرېږدي چې ته کانشس شې په هوش او حواس کې شې هغوی بس ګو فار اټ. لپاره امپورټنټ چیز د بیا وروستو دې کتاب کې چې کوم دی دا میډیټیشن. Meditation. You just have to sit silently and observe your thought patterns. ٹھیک ده. For example زه دیږي کې ناست یم یو مسله ماته راغلی زه خاموشه ناست یم. So instead of getting heated if I'm in a position to think calmly نو ماته به ډېر څیزونه ډېر possibilities دا مخې ته راشي. If you are not used to sit silently and think about things and counter your mind, you will always be a person who is trapped into the energy of the mind. که ته میډیټیشن نه کې سایلنټلی کېنې نه په څیزونو باندې د مایند چې کوم دا کاونټر کې نه مایند ته ډېر په اسانه ټریک کوي. ٹھیک ده. هغه د زړه د خبره چې مونږ کوو که نه زړه مې راته دا وي او ذهن مې راته دا وي دا زړه ایکچولی کانشس مایند لږ غونډې کې تا ته لږ دې ریشنلایز کوي او مایند چې کوم دی نو د ټریپ کړی دا دې بلایند دي په څیزونو وراچوي. اوس کوېسچن دا اوچتېږي چې فلاسفرز خو مایند ډېر خوښوي چې مایند ښه څیز دی. Is it true? Is your mind using your mind true and okay and fine? خپل مایند یوز کول پکار دي. ټیک دي. Yes. نو دا سړی خو چې مایند تا ټریپ کوي. Overusing your mind is a dangerous thing. Overthinking. دې بک یو مین تھیم دا دی اوور تھنکینګ. پیژنئ هر چیز چې کله ته ضرورت نه زیات کنزیوم کې it hurts you, it damages you. ड्रग्स دی کو فوډ دی کو فزیکل ایکسرسائزز دی anything اجي ضرورت نه زیات کنزیوم کې وتا ته نقصان رسي. سیم از د کیس ود مایند. دا به ضرورت نه زیات نه یوز کی. ٹھیک ده. You must know when to cap your mind. کم سوچ چې کم دی مایند شروع کې پای باندې ډکن دی باندې وي او کم سوچ چې مایند شروع کې اخر ته کوم پوزټیو سوچ ته څو نیگیټیو سوچ ته یو کیا سیدھا. اچھا دا نور خبرې مونږ بار بار هم کړې دی چې کوم دی نو it drags you into your childhood psychological traumas or cultural conditioning. ٹھیک ده.
The mind engages you in eulogizing the past and overstressing the future. اکثر خلک داسې مې مړه وایه پخواني زمانه ډېره ښه وه. Now it's also a trap. دې مطلب دا دی چې ته په دې ټایم کې نه خوشحاله and your mind is doing this thing too. داسې ده پخوا و یاره دې ځای کې مالټو باغونه و دا چله اټس اوکې اټس فاین لیکن now you have to move on. اوسېږي خو ته اوس په دې ټایم کې. So if you are remembering those times in a good words, it's okay. ٹھیک overhanging چې کوم دی هغه په ذهن سورول دا ختم نه دا د مایند سټریټجیز دي چې دا تا نه پرېږدي کاونټر کول. ټیک ده نور څه خبرې هم دي او بهرحال لږ په ډیټیل کې خبرې دي. اچھا نیکسټ چیپټر دی وایي د سټیټ اف پریزنس چې ته دې لمحه کې به څنګه موجود اوسې. ٹھیک ده ما خو دا وویل چې یاره پاست چې کوم دی یو ټریپ دی فیوچر چې کوم دی انزایټي ده پریزنټ چې کوم دی اټس امپورټنټ تھنګ دا موجوده حال دا وخت و دا به ته کې څنګه ځان به دې سټیټ کې پریزنټ کې څنګه دا یې ځان دا ورکړي دي. ټیک شو د یو انالوجي ورکړی ده چې کله یو کیټ نه کیټ پیشو دا چې کله د یو مږې چې کومه ځکه مږه اوسېږي بل نه د دې مخې ته کېني نو دته څه شی امیجن کېږي ماوس ورته امیجن کېږي که نه یو پیشو دی د یو ماوس کور مخې ته کېناستو دته صرف ماوس ښکاري دته دې خوا دې خوا اخوا دې خوا هېڅ هم نه کوي. دیټس د کیس ود د پریزنټ کله په دې لمحه کې ته کېنې نو تا ته به صرف د دې لمحې څیزونه ښکاري اخوا دې خوا به تا ته پاست فیوچر دا څیزونه به ورته نه ښکاري. ټیک ده. اچھا یو بل اگزامپل دا ورکړی دی زن. زن از فلاسفي ZEN زن. زن فلاسفرز جاپان او چاینا دی ساؤتھ ایسٹ ایشیا. ٹھیک ده ای به داسې کار کو ای به خپل سټوډنټس به داسې ودرول په قطار باندې او وروستو نه به سټیک ورسره و غلي غلي به را روان نو چې دا سټوډنټ به په سوچ کې تللی او دته به اندازه نه کېږي چې وروستو نه څوک راغلی. مایند به په پریزنس په دې خپل په موجوده حال کې به نه و نایي به چې داسې سټیک باندې به ووردي به یکدم ټوک ته یو آر ناٹ پریزنټ یو آر سمویر ایلس او چې دی به پریزنټ و نو ته پته و دی اوس وروستو نه نو چې و به و د په ټوک نو هی واز ریډي فار دیټ تھنګ. This is how people remain present in the present. ٹھیک ده موجوده لمحه چې کوم د په دې کې ځان پریزنټ ساتل ټول تھاټس چې دی په دې موجوده لمحه باندې کنسنټریټ کول دا ضروري. فار ایگزامپل یو سړی د انګلیش پیپر اټمپټ کوي او انسټیډ اف فوکسینګ آن د پیپر د سره دا غم چې یاره دا ټارګټ نشي او دا فیل نشي ویل هی پرفارم بیټر نو نه. دا پاکستان دا کرکټ ټیم د انډیا اگینسټ ولې نشي پرفارم کولی پاسټ او فیوچر پلان پاسټ چې کوم دی په 7-0 هغه سایکالجي وه ټیک ده او فیوچر چې کوم دی یار که مونږ وګټل نو دومره به راته پلاټونه میلاو شي دومره زه به ډېر غټ هیرو شم او که ومو بېلله نو ډېر لوی شرم دی. ټیک ده سو دس از د سایکالجي بهایند being present in the present. ته په پریزنټ کې پرفارم کې یو پرفارم بیټر ته مخکې وروستو سوچ کې بې نه کېږي. ٹھیک ده Compulsive thinking has become a disease. Compulsive thinking पे यो selective thinking की तसी चीज़ों माने सोच के बस माने न की यो compulsive thinking की ता बीमारी दे सोच लगी पति चीज़ माने चलाड़े खपे सोचो. If you want mental peace, do away with compulsive thinking. सही है. हर वड़ू की चीज़ बाने सोचना कौल आगा चीज़ चे आगा नशे चेंज कौल you cannot do anything about it. Do not overthink about those things. मैं सब को चाह सके कि यार माशी हालात तब पाकिस्तान तब बस हो गई. People are trying over there. Policy makers are there. They are trying their best. अच्छा if you wish to make an impact अखबार की राइटिंग होगा
صحیح ده یا crude analysis وکړه with information. نن سبا چې چا سره هم کېني فاینانشل پاکستان د فاینانس یا فاینانشل سکیورټي خبره یا اکنامک سکیورټي خبره چې کې اول نمبر خبره په کې سره چې دیوالیا مړه دیوالیا شوه. This is compulsive thinking. A country with such a huge population cannot be bankrupt. These are the reasons. For most reason دا دی چې د ملک ډېر زیات پرایویټ ویلث پروت دی and whenever the government is in trouble it goes up to the private wealth. ٹھیک ده نو دلته اوس ته مایند نه یوز کوي ته کمپلسیو تھنکینګ چې کوم دی نیګیټیوټي کې اخته کړی بس دا خبره چې یا نن سبا چې میډل ایسټ کې کوم کانفلکټ روان دی کنه نو د دې صحیح انالیسس چې ته کې اټ نیډز ډیز اینڈ ډیز اف ریسرچ. موږ یو سویپینګ سټیټمنټ ورکړو آؤٹ اف کمپلسیو تھنکینګ. That's it. You have to go for selective thinking. کم سیس چې ستاره سوچ دی ستا په لاس رسي ته ټیکل کولی شي all right. کم نشي don't involve yourself. ٹھیک ده اچھا یو خبره بله ده very interesting thing. زما خپل سیلف ایکسپیرینس هم دی. ما به څه ټایم کې به د انسټاګرام باندې به د سویټزرلینډ دا ویډیوز به راتلل هغې ته به چې ما وکتل نو ډېر زیات به خفه شوم یار ما اوس د بک کتلو نه پس ما ته دا ریلایز شو چې فیکټ دا دی یو آر لیوینګ ان دس کنټري یو کی ناٹ ډو انیثینګ ټو گو اوور دیر. یو خو ډېرې پیسې راواله لاړ شو نشته پیسې کښېنه که نه اټس اوکې ایډجسټ یورسیلف ځان دې ځینې ولې نیسې څه ضرورت دی ٹھیک ده. So you have to this is the way to counter your compulsive thinking. Compulsive thinking was that دا وایي چې وایي لکه سویټزرلینډ ښه ملک دی I cannot be there. I'm sorry my mind. Forgive me بس ما معاف کړه. This is the way to counter your mind. ٹھیک ده مایند سره په دا طریقې کې otherwise دا دې په اوور تھنکینګ کې انوالو کوي and you will be the saddest person. sadism کې دې انوالو کوي. ٹھیک ده نن سبا خو هم د ینګ هلکانو بهر ته تک چې کوم دی نو دا ډېر زیات هلته هم زندګي دومره اسانه نه ده. ټیچ یور مایند that there are other sides of the story of the picture as well. ٹھیک ده هلته چې هم لاړ شي بابر نه فیډبیک واخله بیا بابر لاړل یار یو دوه ورځې مخکې نه چاینا ده. اچھا یو کنسپټ د بل یوز کړی چې مایند ته کله کاونټر کوي که نه یو نیډ ټو ګیټ ان ټو یور باډي. مایند از اے پارٹ آف یور باډي یو آر فوکسنگ آن اٹ اٹ کمپیلز یو ټو اوور تھنک سو ټو کاؤنٹر اٹ یو ہیو ٹو فوکس آن ادر پارٹس آف یور باډي. ته چې سترګې پټې کړي که نه لږ سوچ به د خپل لاس باندې وکړې دننه انر باډي you will feel relaxation and satisfaction. تاسو ټرای کړئ شپې چې سملی که نه just imagine the blood running inside your veins you will get satisfaction. نو د مایند نه چې کله ته فوکس اړې you have to focus on other parts of the body. زه د ده نه فوکس اړم زه به په ده فوکس کوم په ده اله به زما د نه فوکس اړي ادروایز فوکس به هم ده ته راځي. ټیک ده اچھا امپورٹنٹ اسی کم دے گا نا. بیونڈ ہیپینس اینڈ unhappiness there is peace. There are two important chapters, the chapter 9, second last chapter of the book. Beyond happiness and unhappiness there is peace. These are aggregated. پیس چرته دی سټسفیکشن چرته دی دا د خوشحالۍ او د غم نه لرې یو څیز دی داسې اټس ا ویری سمپل سټیټمنټ. پیس چې کوم دی سټسفیکشن ان ادر ورډ صفا مطلب سمپلیفائی فارم کې کوي چې د سټسفیکشن د خوشحالۍ یا د غم سره څه تعلق نشته. از اٹ ټرو؟ هاو how
خوشحالي کې سټیسفاید یو په غم کې سټیسفاید uncontrollable دي exactly چې هغه موږ نشو کنټرول کولای هغه باره کې thinking نه کوي. life is not predictable in other words simple خبره ده life is not predictable زدي زینو وته ما بایپاس باندې اکسیډنٹ وشو so it happens accidents کیږي کوس ته دا وې چې ما سره دي نه کیږي نو دا تا کې مسله ستا مایند بیا ته غلط فهمي کې اچولې صحیح ده یا ته دا وې چې ټوله دنیا دی بیماری کې خو زه دې نه بیماری this is the problem of your mind نو دا statement true دی بالکل satisfaction چې کوم دی peace چې کوم دی it has nothing to do with happiness or unhappiness satisfaction is something else. Satisfaction is going with the rhythm of life. زمونږ theological doctrines چې کوم دي نه د اسلام چې کوم teachings دي دی والے سره بالکل واضح دي ان مع العسر یسرا اوریدل ان مع العسر یسرا هر مشکل سره سره راحت هم so it indicates a cyclical aspect of life زندگی چې کوم دا cyclical کله خی کله بدی کله بیماری کله صحتی کله anything نو یو په مایند دا teach کې so whatever comes down the way it's a part of life زلزلہ کی it's not something سیلاب راځي کی سو پور انسان کولای شي کم زګونو کې ریپریمنټ کولای شي یا ریسپونډ کولای شي ولې کم چې نشي ٹھیک ده نو یو دام دا خبره بالکل ٹھیک ده چې مټیریل پوزیشنز دی لیکي کنه دا غي پوزیشن چې دا غي لاس د دې د هپینس سره تعلق نشته لیټس سپوز زموږ واچ ته یا موبایل فون دی دا ورک شو no it can trigger unhappiness for the time being but simultaneously you have to resist your mind ته وته دا خبره ده نه پس کې موبایل فون ورک شو بلبل نو ریزिस्टेंस باندې کې دي چې زموږ زندگی کې چې کوم ایونټس راځي کنه don't over resist you resist you over resist over resistance په چرته خطرناک دې سره irresponsibility نشي راتلی so it's a very good question that is very important things to do چې کوم څه موږ هوا یادو کنه چې ځکه په irresponsibility موږ کوم دی او وختي موږ دلته یو کنسپټ یوز کو سایکولوژیکل ټایم او ریئل ټایم ٹھیک ده ریئل ټایم کې چې کله ته اوسې نو یو پلان پر things زما 2 हफ्ते پس ایگزام دی سو 24 into 14 24 घंटे دي 14 ورځې دي دا ته زه ورکا اینا خوب وباسه اینا گیم وباسه اینا د ریفریشمنٹ وباسه باقی घंटे ته کې نه بوکتا دا ستا ریئل ټایم مینجمنٹ اٹ کین یو کین ڈو اٹ ٹھیک ده سایکولوژیکل ټایم دا دی 14 ورځې پاتې دي دا سټیم باندې اوس په کې سم څه نه کیږي مړه پرې زیات خلک دا شي کوي اکثر سټوډنټس نه عزت تاسو کوم دا شي یا یو سایکولوژیکل ټایم یو بل اسپیکټ مړه 14 ورځې ډیر شي دي 300 ورځې پاتې شي ګور اچھا 3 ورځې راشي به ته طرف خطای جو سي چلو ٹھیک ده یو دا explanation there is if you are responsible you operate in the real time not in psychological time because the irresponsible it over psychological time because ذات یو ډېر امپورټنت خبره وکړو ستا مایند ته څه وایي مړه دا سیټونه خاص شوي that may be true خو زیات لکان چې کوم دي زه ته وایم سیستم دا آوې کاوه نه ده بګړه هوا people like us who belong to poor families it's a hectic space مال انټرو په hectic نمبر راځي more than my expectations راځي پاکستان کې چې کوم سیکنډ
position باندې دا interview کې 122 marks دي زما 175 marks دي. A person who belongs to lower deal to a poor family without any connections. So یو دام د psychologically په دې مغه کې responsible تعالی when you cannot resist the thought patterns of your mind. ګوره یو ایونت ته تیاری کول او یو ایونت په سر سورول د دوه کې ډېر فرق دی. پوهېږئ د دوه خبرو کې ډېر لوی فرق دی. تیاری ورته کوه خو په سر بسیز نه سورېږي بل دا ونه شو دا شو دا فرق ټیک ده. A responsibility factor other راځي چې when you only think and think and think and think and you do not act. ٹھیک ده. اچھا یو دام ده چې the meaning of surrender, this is the last chapter. چې زندگی ته ته سرندر شې چې څه ایونټس راځي هغه gracefully accept کا, defeats راځي accept کا, failures راځي accept کا, بیماری راځي accept کا. دا ټول شیزونه خبره مونږ هم کړه چې ځینو کې پریپیر کېږم. خو دلته ته یو لفظ بل استعمال کړی سوډو اسکیپ چې کله ستا ته ټربلز راځي مسلې ته راځي کله تا ته لایف چیلنجینګ کېږي سوډو اسکیپیزم ته باندې. سوډو اسکیپیزم څه شی دی؟ ډرګز اخیستل. ټیک ده. سیلف پایټي مطلب ځان ته بد بورا بلا ویل کنه دا مړه زه په کوم ځای کې پیدا شوم هغه ما زمونږ اوله تعلیم خانه شو زمونږ سره دا ظلم شو سکول کې به موال خوړل مونږ له چا څه کړي دي زیات ماشومان ګورې دا مو it's a very bad habit. Never do it. Be inspirational. Challenges dar چا په زندگی نشته. تا زمونږ څه challenges. If you go to African countries you will realize what are the real challenges over there. داسې خلک هم شته دا خړه خاوره نه دې نه روټۍ پخوي خوري. You won't believe it. Their digestive system has been used to that thing. ٹھیک ہے. زموږ څه challenges دي مطلب زموږ سره opportunities کمې به but you can diversify your approach. تاسو زه خبره کوم په دې ایج کې اکثر د کیریئر ټینشن نو د شوزونو نه دي نه. د کیریئر څو قسمونه دي. How many careers are there in the world? Any idea? Guess کړئ. ټوټل کیریئرز چې کوم دي کنه ټیچینګ او ډاکټر او انجینیر او دا ټول 18,000 recognized professions or careers are there and you are still in tension چې زه به څه کوم. اوس هغه بیره ده چې تاسو آیډنټیفای کړي نه دي آیډنټیفای کولی نه دي یا اورال خیر د سیسټم هم څه کمزوري نشته. اچھا د سوډو اسکیپیزم بله طریقه آیسولیشن دی. اکثره لکان مو لیدلي یوازې ګرځي آیسولیټډ. They do not share things with people and isolation is very dangerous thing. You have to sit with the people او ته به خلکو ته وایې چې یار زما مایند کې دا خبره چلیږي دا خبره نه and then they give you the solution چې نه داسې نه داسې ٹھیک ده. سوډو اسکیپیزم ته به چرته هم نه دی. زندګۍ کې ټینشنز راغلل انزایټیز مسلې راغلې نو سوډو اسکیپیزم is not the way. The only way out is to boldly counter your mind. بالکل خپل مایند ته مخامخ ودرېږه یار why you are going me to tell this and this thing. It's not right. ٹھیک ده. دغه یو خبره اخر کې د کړې د لاست سنټنس چې کوم دی forgive yourself and others by getting out of the past. Forgive yourself and others by getting out of the past. اوس زه خپل ګریوان کې سوچ وکړئ چې موږ د اوسه پورې څومره خلک معاف کړي. د خپل ګریوان کې سوچ وکړئ د هر چا اگینسټ به موږ سنسا ال فیلینګ ځان سره په مخه کړی. داسې ده که نه د هر چا اگینسټ موږ ال فیلینګ په مخه کړی. پلانکي ته به زه خیم چې وړي زه څومره پیسې ګټم پلانکي ته به زه خیم چې دا پټۍ مې ته وانغوستی وي پلانکي ما سره دا چل کړی او سره به زه ګورم. All these stresses are triggered just because we are not ready to forgive. اول نمبر خبر دغه نه مخکې خبر هم دا ده forgive yourself for what
زه د رازغر ته مې رازغر forgive yourself دی هم چې فورټ ما ځان سره ظلم کړی دی فورټ forgive myself for what? For setting a high standard, impossible standard of expectations from myself. Got it? Kamazan the expectations if is about 1200 number yaram, this is my fault. I myself wronged myself and I should forgive myself. Mahpal azan sar jate and I should forgive myself. Now the first thing is forgive yourself. Just so guilt feeling that the past is a future always has anxiety. Forgive and forget about all those things. Come up with a clear mind, with a clear conscience. And the next thing is forgive other people. That was a serious خبر کومه مونږ غره خاص کر پښتانه من حیث القوم چې کوم دي خپل ډېر انرژیز چې کوم دي خپل منټل پیس زیاتره دا پدې دوه شي نو تبا یا ګلټ فیلینګ یې راته خپل ځان خورو او یا چې کوم د نور خلکو سره په جنگ راخته نه ورته یو شی دا دی چې you can make a difference in the lives of people in your own life by adopting the concept of the real time phenomena, not the psychological time phenomena. موږ جوختي کوم خبرو ٹھیک ده پین باډي به ته وګورځي ته چې څومره ځان سره فیلینګز را په مخه کړی دي ال فیلینګز دا وګورځي بیا به کم دی تاسو کم ځي کې ستانه کنټریبیوشن کیږي کوه it will give you happiness ٹھیک ده it will give you satisfaction or the book درې میجر خبرې to summarize it say them watch inside yourself who you are take that second watch the thoughts of your mind sta zehn چې کوم دا ټریپ کوي غیر ضروري سوچونو کې په نیگیټیو انرژیز کې د انوالو کوي it tries to turn you into a beast by misguiding you take that so have a watch over you over your mind or last چې کوم دی be forgiving be absorbing be energetic and always believe in the future move on مخکې بس سوچ کوه مخکې ٹھیک ده without getting over anxious about the future باره کې به over anxious کېږي نه just prepare yourself for the future ٹھیک ده so ما په کې ډېر کنسپټس پرې خو دلاله کوم ته اوور ټیکنیکل دی دلته سټوډنټس له خوب هم ورځي I can gauge the body language of the students دا نیچرلی دی چې موږ دوه اکثر په کلاس کې